سلامونه درنو مینوالو تویل لیوال یو ځل بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. هیله لرم چې تاسې به ټول روغ جوړ او خوشحاله یاست. ملګرو د مشاعرې په دې بهیر کې بارم خان انفي صاحب ته بلنه ورکوم چې په خپل ښایسته کلام یې ونازوي. بارم خان انفي صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. په تالار کې ناستو ملګرو شاعرانو ادیبانو نیکې هیلې او سلامونه مې ومنئ. د ټولو مخکې خو د لیوال صاحب شکریه ادا کوو چې دی د هغو ځای راغلی دی، دومره تکلیف یې ایستلی دی او د پوره ټیم شکریه ادا کوو. بیا د ملګرو شکریه ادا کوو، خدای دې ژوندي راته لري. د ټولو په اجازه دا یو څو بیته دي مخکې د غزلې مخکې وایي د وصال شپه کې چې مې کله بلوله ډیوه، د وصال شپه کې چې مې کله بلوله ډیوه، شپه کې چې مې کله بلوله ډیوه، سیلۍ د هجر به په ها وخت وژله ډیوه. ډېر ښه ډېر ښه. وایي د وصال شپه کې چې مې کله بلوله ډیوه، سیلۍ د هجر به په هغه وخت وژله ډیوه. او که محبت نه وای د اور د سرو لمبو څخه جوړ، که محبت نه وای د اور د سرو لمبو څخه جوړ، پتنګ به ولې په لیمو باندې منله ډیوه. او اخیری شعر دی وایي ستا د راتلو په انتظار وم بهرام حنیفي، ستا د راتلو په انتظار وم بهرام حنیفي، ښه سوه چې راغلی ګنې ما در پسې وړله ډیوه. مننه. وایي ستا د راتلو په انتظار وم بهرام حنیفي، ښه سوه چې راغلی ګنې ما در پسې وړله ډیوه. نو یو شعر دی وایي ستاسو په اجازه وایي د وصال خیال د امید په عینو کښې وینم، د وصال خیال د وصال خیال د امید په عینو کښې وینم، د خد او خال تصویر هر وخت په خوبو کښې وینم. د وصال خیال د امید په عینو کښې وینم، د خد او خال تصویر هر وخت په خوبو کښې وینم. او وخت بیا له ځان سره د ظلم خاطرې راوړي، وخت بیا له ځان سره د ظلم خاطرې راوړي، د ستړي ژوند منظر په څرې ګریوانو کښې وینم. مننه. وایي وخت بیا له ځان سره د ظلم خاطرې راوړي، د ستړي ژوند منظر په څرې ګریوانو کښې وینم. او وایي چېرته ګل نه کړي دا زموږ د الفتونو ډیوې، چېرته ګل نه کړي دا زموږ د الفتونو ډیوې، بې حده ویره د نفرت په توپانو کښې وینم. مننه. وایي چېرته ګل نه کړي دا زموږ د الفتونو ډیوې، بې حده ویره د نفرت په توپانو کښې وینم. او بل شعر دی وایي ښکاري په دې لاره تېر سوی دی کاروان د وحشت، ښکاري په دې لاره تېر سوی دی کاروان د وحشت، د اوهام نقشې د وګړو په څېرو کښې وینم. مننه. وایي ښکاري پر دې لاره تېر سوی دی کاروان د وحشت، د اوهام نقشې د وګړو په څېرو کښې وینم. او مقطع عرض ده وایي بیا یې ګرځونه د هجران پر سپین رخسار پراته دي، بیا یې ګرځونه د هجران پر سپین رخسار پراته دي، بیا یې بهرامه تړ مې اوښکې په لیمو کښې وینم. مننه. وایي بیا یې ګرځونه د هجران پر سپین رخسار پراته دي، بیا یې بهرامه تړ مې اوښکې په لیمو کښې وینم، بیا یې بهرامه تړ مې اوښکې په لیمو کښې وینم. په سرتور سر به تر محله ورځم، په یبلو پښو په سرتور سر به تر محله ورځم، په یبلو پښو په سرتور سر به تر محله ورځم، که لاره څومره وي ازغنه تر منزله ورځم. ډېر ښه. مننه. وایي په یبلو پښو په سرتور سر به تر محله ورځم، که لاره څومره وي ازغنه تر منزله ورځم. او خیر که جانان زما په غربت او بې وسۍ شرمېږي، خیر که جانان زما په غربت او بې وسۍ شرمېږي، زه یې په څوکو د بڼو هم تر محفله ورځم. مننه. خیر اوسې. وایي خیر که جانان زما په غربت او بې وسۍ شرمېږي، زه یې په څوکو د بڼو هم تر محفله ورځم. او آخري شعر دی وایي که سره غونډ سول پر یوه ټغر خفه افغانان، غونډ سول پر یوه ټغر خفه افغانان، حنفي بیا به په خاپوړو تر کابله ورځم. مننه. وایي که سره غونډ سول پر یوه ټغر خفه افغانان، حنفي بیا به په خاپوړو تر کابله ورځم. مننه. وایي د څه دپاره راپسې د یو سایه د وحشت، د څه دپاره راپسې د یو سایه د وحشت، چې مدام اورم ناورینه
اوازه د وحشت د څه دپاره راپسې د یو سایه د وحشت چې مدام اورم ناورینه اوازه د وحشت او تر څو به داسې د تیارو په غېږ کې ژوند تېروو تر څو به داسې د تیارو په غېږ کې ژوند تېروو راځئ چې وباسو د کلي جنازه د وحشت تر څو به داسې د وحشت په غېږ کې ژوند تېروو تر څو به داسې د وحشت په غېږ کې ژوند تېروو راځئ چې وباسو د کلي جنازه د وحشت او بل شعر دی وایي که نوي کال ځان سره راوړه د وحدت ګلونه که نوي کال ځان سره راوړل د وحدت ګلونه بیا به سي ورکه د ازغن هنګامه د وحشت مننه او بل شعر دی وایي کلر او بر پښتانه ټول سول سره غاړه غړۍ کلر او بر پښتانه ټول سول سره غاړه غړۍ حاله به درومي زموږ د سیمې قافله د وحشت کلر او بر پښتانه ټول سول سره غاړه غړۍ هله به درومي زموږ د سیمې قافله د وحشت او مقطع عرض ده وایي په دې ځانمرګو او چاودنو په حالات کې خو په دې ځانمرګو او چاودنو په حالات کې خو حنیفي نه لګي چاته اندازه د وحشت مننه وایي په دې ځانمرګو او چاودنو په حالاتو کې خو حنیفي نه لګي هیڅ چاته اندازه د وحشت حنیفي نه لګي چاته مننه خیر دا و بیرام خان حنفي صاحب چې په خپلو غمجنو کلامو یې ونازولو د ده نه یو جهان مننه ملګرو ویډیو مخ ته شیروئ